السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ زمان دیرون اخوین دے الحمدللہ حج تتلی اللہ رب العالمین دے فریضہ دا غوینہ و اعلا طریقہ باندی قبول کی واللہ دے حج مبرور توفیق ورکی اکثر دا زنانا اخوین دوبارہ کی تلپسون رازی چیرا دوی دے حرام مطالق پابندیان اغسدی او سکول پکار دی زنانا حرام خوب دا خپلی کپڑی دا غی حرام دے خپل لپٹا او صادر پڑونی او دا خپل جامع نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایلی دی چې دا غی مخ او دا غی ورغوی دا بخکاری نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایلی د کپڑو په باره کې پاغه زمانہ کې یو ګل استعمالې دا ورس چې دا ګل بنې استعمالې په کپڑو باندې زنانا او زعفران بنې استعمالې خوشبو خو پاره وخت کې زنانا چې کله کور نه بهر وزي دا ور ممنوع ده او په حالت د احرام کې خاص ممنوع ده نارینه زنانا دواړو لپاره ځکه خوشبو به زنانا په کور کې دن نه لګي صرف د خپل خاوند لپاره او بل دا چې آیا زنانا دا مخ پټولې شي کنه دا تپوس کیږي په حالت د احرام کې چې کله زوانا ده دا غي د مخ د ښکار کېدون فتنه جوړيږي نو کوم حدیث ته وګور رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کوم نهي ذکر کړی دا منع هغه د دینه ذکر کړی چې قفازین دینا چې زنانا دستانی چورته پښتو کې مونږ وایو او بل دا الله نبی فرمای چې زنانا دی نقاب نه کوي نو د نقاب معنا دا ده چې دا پړونی داسې په دې پوزه باندې راواړی او دا پوزه باندې چې کوم دی دا پړونی کلک راواچي یو بند کی دا مخ په دې طریقه دینه بندې البته آیا د برنه دا زنانه پړونی راځوړندولې شي په مخ کنه نو دې کې بالکل اجازه ده الحمدلله او بعضی خویندې دې سکه یې دلته بعضی مولیانو یا مفتین ورته فتور کړی په ناپوهې سره په دې کوم دلیل نشته هغه دا تکلف کوي چې دلته چترې غوندې ولګي هغه چترې غوندې هغه ټوپې غوندې جوړ کړي او بیا هغې باندې د پاسه کپڑا راواچوي دا صرف زموږ د عجمو او د پښتنو ښځو کې دا جهالت زموږ د ملک زنانه چې ګوري دا جهالت به په دوی کې نور عربو چې کوم پوهه خلک دی په دین باندې هغه دا شی نه کوي نو زموږ زنانو ته لوی تکلف جوړ کړی دلته به یو ټوپۍ غوندې ولا جوړه کړي چپر او هغې نه اخوا بیا ورته هغه پړونې راځوړند کړی وایي دې دپاره چې پړونې په دې مخ باندې ونه لګي او په پوزه ونه لګي او بیا به دې سره چې کوم دی دم راځي دا بالکل بې دلیله خبره ده پړونې بالکل په مخ راچولی شي زنانه د برانه نقاب به نه وهي نقاب نه دی په کار نقاب وي د زنانه دپاره داسې دی علما وایي لکه څنګه چې یو سړي دپاره په حالت د احرام کې پټکې وال دا ناروا ده سړی به سرتور سري په صرف هغه خپلې دوه کپړې اچوي نو زنانه چې کوم احرام دی خپلې کپړې دي او بل داره چې زنانه دی نقاب نه وهي او بل د برانه پړونې راځوړندولی شي په مخ باندې او په دې کې حدیث هم راځي د ام المؤمنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ اغا فرمائی کان الرکبان یمرون بنا ونحن مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محرمات من گبا دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سر پا حالت دے حرام کیو بی بیانی دا نبی علیہ السلام ومن بانی با قافلو والا دا سی تیرے دل یعنی مطلب دا ایک کلب اچھی سڑی دا سی تیرے دے و قافل با تیرے دل نو کلب اچھی اگوی تیرے دا نو پا دے دوران کے سدلت احدانا جلبابها على وجهها پدی کې په من کې وی ملګری انې هرې وی زنانا دا خپل جلباب پړونه به پدی مخ باندې د برن راز وړن کړو دا د دلیل له چې کله پر دې سړی راتیریږي او زنانا زوانه دا د هغه مخ کار کېدو کې یو قسم فتنه جوړیږي نو د برن هغه پړونه راز وړن دولې شي دا بالکل جایز ده دې کې نه د ټوکو ته جشت نه غدا د چپر جوړېدو ته پکې اجازه شته چې تندې د پاسه ورته چپر جوړ کړی دی بنیز دلیل نشته دی او زنانه چې دا ناغه خاص کر به چې په حرم کې هر وخت هغه په کار دی چې پرده وکي او ځکه چې فتنه جوړیږي دی به پرده غي نه به خاص کر چې حرم می او ډیر اوچت ازمه کې ته داتلې دا نو په کار دا کاغه په حالت د طواف کې که په حالت د سعی صفه مروه کې که په ټول په دې سفر دوران کې جیاز کې روانه ده ناغه مخ باندې د برنه پړونه الحمدلله راځوړندولې شي دی کې خبره نشته والله اعلم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ